شرط زو بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې موږ تاسو تر وته پورې پراپرټي ویلو د فورم وته پورې نن به د وته څخه راوړسته پراپرټي وای پرا باندې وکړو اول ډول باندې کارت سنټر لرو آرٹ سنټر نو هغه وخت مرتاز کرو چې کله مرتاز په پپ یس کو یعنی د جلا ونډو جوړ کا ماډل هم سره کا کو یس کو جلا ماډل کا یس کو دغه خپل فرق نشته ماډل بنو کوم ته نو زور دا هم آرٹ سنټر آرٹ سنټر دا سوای چې دا فورم دی اتوماتیک ډول په سنټر کې خاصې په دې معنا اوس زرا زنه فورم پر دې ځای باندې باندې ګور پر دې کونج باندې باندې کې از از کلوز اومر او که زه دا فورم را خلاص کړم کوم ځای باندې خلاصې پر هغه کونج باندې خلاصې او که زه تم چی یا ته داس کوه د آرٹ سنټر اتوماتیک کې سنټر تراوله نو زرا زما د سرکم کوم یس کوم د دې کله کوم ته کور لگا چې یو لر چینجز تاسو راولې چې دغه تغیر سره دغه آرٹ سیوم سره چې پر آرٹ سنټر مسر سره سره اوس زما فورم پر دې ځای باندې باندې ما کلوز اومه او سیو کوم اوس زه فورم را خلاص کوم کوم ځای باندې خلاصې ڈائریکٹ میں بھی تو سینٹر بن رہا کلاسی یعنی آرٹ سینٹر دا فورم اوٹومیٹک چیر رہا والی سینٹر دا رہا والی دا آرٹ سینٹر سے خرص دا آرٹ ریسائز آرٹ ریسائز وہ سیس دی آرٹ ریسائز پہ دے منا کزا دا سے اکار ہوتا دا فورم سائز کچھ نہیں کم دے مثال بڑا ہو سارا کہ سائز میں دونوں کچھ نہیں کی اور بھی ہمیں سارا کم کی کلوز میں کی کہ بیر تو رخلاص کمیر تو کم اندازہ بند رخلاص ہے آگا سلیا اندازہ مرکی سے کم اندازہ دلو دے دا بیا دا آٹو ریسائز بزی پر کزا دا انہوں کم نو دی اس اوٹوماتک سائز نہ بدلی د کما سایز بدل کا خوشی دی او کم سایز ارڅو نو بند کړي په ماغه زمینه خاصه مثال بڑا دو سایز ما ورته او کلوز وکړي او زه زرا خلاص کړم په ماغه سایز کې را خلاص ار سنټر یې اس دی هغه په ما بین سره خلاص شي خو ری سایز څه بوکي نو مګي یعنی به خپل هغه غټه نه زته نه ته ویش دا د ار ری سایز او ار ټو سنټر ویز کا او پټ ټو سکرین معمولا چې موږ په پاپرا خلاص کړو مکسیمایز را خلاص کړو نو دې پر سکرین باندې فټ راځي معمولا په مکسیمایز کې سب خلاص کړی یس په فټ راځي او که نو کو بیا پټ نه راځي او بورډر سټایل زمرد دے فورم بارڈر سڈاول وی او سڈاول دی سائزیبل دی پکم شکل باندې سائزیبل دا مایکروفون یو څه سره خراب او आवाज کې دایسه یو څه کمزور ریکارډ سوال نو سائزیبل په دې معنی چې زمرد دغه فورم دی زه کولای سم چې کښنه دې کم غټه کم کم سند نسته کم سند پاکستان نسته بخشي کې دې سڈاول دی سائزیبل دی د بارډر پمرسته باندې موږ خپل فورم غټوالا کښنه کولای شو زردام چې یا سایزبل دی نوی دی تین وی تین معنا چې نازک بارډر دیوار کول څه پاګه کې به موږ تاسو دلته ګوري په وینډوز 10 کې دا بارډر سمال میر نه خو وینډوز 10 کې تاسو ګوري تل ډیر سمال میر بارډر څه نازک څه خو نسم کولای چې غټو کښنه کم سایزبل نسو او بل به بخي موږ تاسو نن لرو کنه کو بخي بارډر لري نه فورم ستا بارډر لري نستا دا غت سره ورسته پسې بل پدې کې اخیری کمانډ مرسته پدې کې لرو ډایلاګ ډایلاګ هغه ځنه میسجونه کته سندلې یس او نو سیو ډونټ سیو داش بکس کرے کی دا ډایلاګ باکس ویل کیږي یا نو دا په شکل ښکارا سي نو دې خوستا خو دا ډایلاګ باکس په شکل باندې کم کیږي ښکارا کیږي په ویډیو 7 کې تاسو ګورئ په غزړې ویډیو کان کې ما په ویډیو 7 کې ریکارډ کړی په کې هغه شکل سم ملمیږي ریکارډ سلیکټر ګوري به خبر په یاد ولرې په ټیبل کې چې ما ریکارډ انتخاب وي در ریکارډ چې په خاطر کلیک مکوي مکمل ریکارډ به سره کم سو انتخاب سو اوس نو یو فورم کې زه ریکارډ څنګه انتخابم ریکارډ خو ما انتخاب کړي نو فورم کې به څنګه ریکارډ انتخاب وکړم کلیک کوم د ایکسل پر کوم نه کیږي ټول فیلډونه انتخاب کوم بغیر کم کیږي د ایکسل پر کوم زره کم نه کیږي نو زه به ریکارډ څنګه انتخابم د یو ریکارډ انتخابو لپاره موږ تاسو په چپا بغل کې دلته شیلرو ریکارډ سلیکټر کا کلیک ور باندې کو دا په دې معنا چې دا انتخاب سو په دې معنا چې دا غول ریکارډ مکمل سره کم سو دی انتخاب سو دی چې انتخاب سو اوس نو د تاسو کاپی کوي ډیجیټوي ارته غش پکښه ولي کوم سند نه سوچ تاسو کولی پکښه در سره کی نو ریکارډ سلیکټر خو مو پېژندې اوس نو ریکارډ سلیکټر غواړي کنه کای اس وستا او کنو بیا نستا اوس تاسو ګور ریکارډ سلیکټر مجلر فورم کې نستا د دې ځخه راوړسته پسه نیویګیشن بټنز د نیویګیشن بټن درمخه به وار نیویګیشن کیپشن وایو نیویګیشن بټنز د غلاندې بټنونو چې دغه پمرسته باندې موږ بل ریکارډ د اخري ریکارډ نو ریکارډ ا سرچ کو هغه ته مشتاس نیویګیشن بټنز وایو او دلته نشته ریکارډ کته از غوړ دې پرځای باندې خپل خوښه باندې یو بل شی نشته کوي نو به تاسو ځي پر نیویګیشن کیپشن کې ورته وایي مثال په ډول ورته وایم چې په دې ځای باندې نشته کې شي مثال په ډول په دې کې نشته کې ریکارډ په پښتو کې نشته کې په څرګر کم نشته کې پښتو باندې او تاسو غوړې پر نیویګیشن کیپشن کې په پښتو باندې لیکل شوی دی ریکارډ تاسو کولای شئ ارته چوغړ هغه پکښ لیکل شي ا کبل څو غوړم کوم سند نشته اوس نو دلته بیا ورسره وایي نیویګیشن بټنز نیویګیشن بټنز ګرځي کې غوړې کې نه غوړې که یس غواړې او کنو کې بیا نیویګیشن بټن ستا نوز بری کارډ نمبر څنګه اړو بټن کا مدي چی شي یا مستاس بټن جوړول طریقہ ز دکړو
هغه بشونه بیا ورته جوړو پسې ډیوایډینګ لائن ډیوایډینګ لائن نه هغه مرتا اس کرو چې مشکل کنټینوس فارم انتخاب کو بیا ډیوایډینګ لائن کارو کنټینوس فارم کې نمبر تاسو د پورن په مسلسل شکل سره یو ښکار کیږي سره کوم ښکار کیږي مسلسل دا اول فارم دی دغه رقم دوم فارم دریم فارم څلورم فارم ټول ښکار کیږي نو تاسو د فارمونو زما مزه کده فارم سایز څه کښ نه کم بیا بیا ګور دا اول فارم دوم فارم دغه رقم مسلسل دا اوس یو فارم ښکار کیږي نو د فارمونو په باندې د بیس لیک واړی کنه واړی نو اوس نو ده نسته اوکے یس کو بیا ستا زبراسم به ته به انګلیسي دا واړم یس به کم نو اوس ډیوایډینګ لائنز تام د ار فارم دوم فارم باندې باندې تاسو لیکو چې تو پیدا کی د څخه راوسته پسې سکرول بار غواړي کنه غواړي بوت واړستا یعنی کچیر زموږ په پوکیټ اول فارم ډیکشنری سي زبر اسمه د دې بارډر به ورته غیر کو سایزیبل به کوم بارډر سټایل به سره کم کو سایزیبل به کوم اوس تاسو ګور اومدي ډول خدای سکرول بار ستا کچیر تاسو په پوکیټ اول فارم ډیکشنری کوي نو بیا پوکیټ اول سکرول بار پیدا کوي نو تاسو د سکرول بارونه غواړي کنه غواړي دوست دواړستا ځکه چې ما چې انتخاب کړی دی بوت دواړم انتخاب کړی دی کوم دی بارډر سکرول بار نیدر یو لنه غواړم یواز په کې دنه غواړم یواز مده دنه غواړم زه تم نیدر یو لنه غواړم نو اس کور بارستا نو مولیستا نو فوکستا کڅام تاس بورډر ارس پرمر څخه نه کی خو اس کور بال مش نه لرو کلوز بٹن غواړ کنټرول باکس غواړي کنه غواړي کنټرول باکس نه دغه بٹن نه چې هغه کې کلوز مینو ماکس بٹن نه ستا نو دغه غواړي کنه غواړي کنټرول باکس وستا کنه ستا ستا یس دی اوکے نو کم بیا نست اوس کې وګورم کنټرول باکس ستا نسته نو بیا موږ کسٹم بٹن مرته جوړو کلوز بٹن موبایل ودا کلوز بٹن مرته جوړو نو کلوز بٹن په مرسته باندې موږ تاسو کولای شو خپل فارم بند کچیر کنټرول باکس تاسو یس کی دا غره کم تاسو کلوز بٹن بکس غواړي کنه غواړي وزو دنج کلوز بٹن بکس نه غواړي نو کنټرول باکس ته کلوز بٹن نه کنټرول باکس ته کلوز بٹن کار کوي ځکه چې هغه نو کوي دا غره سره ورسته مینو ماکس بٹن د مکسیمایز او مینیمایز بٹن استا کنه من یې واز پالوي واز ماکس پالوي او نن یو دا نه وی پاله اوس تاسو ګر کنټرول باکس ته مکسیمایز او مینیمایز بٹن بکس ته نست بکش کې هغه غیر فعال کړل دا که سره سم موبلز موږ فورم د انتقال وړ دی کیا یس انتقال وړ دی او کینو کو بیا نه انتقال یې او زه هیڅ صورت سره نسم کولای چې فورم انتقال کړم غټه ولا کښ نه کولای زه فورم انتقال ولا نسم ځکه موبل ما سره ول کيم نو میګ د څه خبره سره پسې سپلټ فورم سایز هغه سره کې مرتاس کولای چې کلر پر ډیفالت یو کمپارم ته واړو سپلټ فورم ته واړو نو په واخه کې مرتاس شش کار کې بل خو شش کار کې فورم اوس سپلټ فورم سایز سونه ویم اگر کم سپلٹ فارم چې تاسو دغه اندازه څونه وي تاسو کو زړه انتخاب کوس اټ اوټوماتیک زوتم چې 15 انچ دی وین سو انچ سو سپلٹ فارم نو دا سپلٹ فارم دې تاسو سپلٹ فارم چې ګواله 15 انچ اندازه ته تغیر سو او دا غس خراب ورسته پسه سپلٹ فارم روټیشن اوس نو ډراشټ اون ټاپ پر سر دې ډراشټ بیا ولاندې شوی فارم وي ډراشټ اون بٹن لاندې ډراشټ وی لوړ دې فارم وي او ډراشټ اون لیفټ چې په خوا دې ډراشټ بیا ورسته خوا دې فارم وي ډراشټ دې پر رائټ باندې بیا ورسته چې په خوا دې فارم وي نو هر کس چې تاسو غوښتل په ماغه شکل تاسو کولای تغیر کړئ راستي خواته شیټ او چپې خواته فارم او فارم سپلټر بار فارم سپلټر بار به تاسو ښنی لیکل چې تاسو کولای د فارم او د شیټ تر مابین ځای غوښ ورته وټا کوي تاسو دا بار غواړي کنه غواړي یس ستا او کنو بیا نستا او بل دغه سره وسته بل مش تاسو سپلټ فارم ډاټا شیټ هغه کم شیټ چې په فارم کې تمر لرو اوس هغه سپلټر بار خو مسته کوي په دې شیټ کې مې ایډیټ کول اجازه ولر کوي اوس ایډیټ کولای سم کنه څنګه کولای مثال اجازه مدا تاسو وړل تر اډم اس کوم سنن نسته تاسو کولای تر ریکارډ تغیر کړئ ماري ریکارډ تغیر ولا سیم نمبر دې ایډیټ اجازه لرو کته تاسو غوړ چی اجازه دې ایډیټ اجازه نور کوم نو برابر مر تاسو شو کوم ډرا شیټ الاو ایډیټس منا ایډیټ اجازه دی وی او ریډ اونلی یا ایډیټ اجازه نه وی واز دم تعالی لپاره وی اوس مر دې ایډیټ کولای سم دلته کزو کوم تاسو سوبیر ته بچل ویشت باندې لوم کارز په کیبورډ کې بٹن وامه نه کیش ځکه ما دې ایډیټ اجازه نه دور کړم داغه څنګه راوسته پسې پرنٹنګ کله زه پرنٹ کوم دا فورم نو واز دې فورم پرنٹ سي کای واز رشید پرنٹ سي کله رشید اون انتخاب کړ رشید پرنٹ یې فورم نه پرنٹ یې او که فورم اون انتخاب کړ فورم پرنٹ یې اور رشید نه پرنٹ یې او سیو سپلټر بار پوزیشن که سپلټر بار مجه یې اسکړې وي پر کم ځا چې ما سپلټر بار درولې وي هغه مخه دې سب کې کنه کې سب ټیک مارک یې سبته وي که ټیک مارک نه وي بیا نه سبته وي او بل بیا سبشټ ایکسپینډډ وری سبشټ ایکسپلین کساس پاید مر ریلیشن شپس کی ویلی بچو پرم یو شټ ڈبل شټ ریلیشن شپ پیدا کی نو بری تاسو هغه مین شټ اخلاص کی هغه سره مثبت علامه پیدا کیږي کبر مثبت علامه باندې کلیک کی داغه پر شټ تر اخلاصي نو کدا غره کم یو شټ تاسو ولري نو داغه شټ هغه پر شټ تر اخلاصي کیا کیس وی اخلاصي جاو کنو بیا نه اخلاصي اوس نو کیس وی داغه اندازه څونوي داغه سب شټ جګوال څونوي دوه انچ وی درې انچ وی څو انچ وی هغه نظر ته انتخاب کی نو هغه سات کی
چې تاسو دغه کم شیټ ځان ته پرېشټ ولري د بشر سره شپ ولري 1 ټو 1 یا 1 ټو 1 هغه پرېشټ را خلاص کيا نو کیس ور خلاصې او کر خلاص به څور نه جګوال ور کوي اوس په دې خاطر نه خلاص ځکه چې موږ پرېشټ لرو نه لرو پرېشټ دې فارن لرو کم پرسن خو نه سبق شي نو بس دم دې ځا پرې پر روان درس کې به انشاء الله موږ تاسو ایکس وای ګریټ اوپر دې باندې انشاء الله کار وکړو.